د کابل په لویدیځ کې په یوه ښوونیز مرکز خونړی برید ته په نوي غبرګون کې د ملګرو ملتونو امنیه شورا وایي په افغانستان کې پر ښوونیزو ځایونو د برید او زده کوونکو د امنیت پایلو په اړه جدا اندېښمن دي. هممهاله د ملګرو ملتونو لوی منشي هم ویلي، د افغانستان اوسني واکمنان باید زده کړو ته د لاسرسي په تړاو د خلکو له حق ساتنه وکړي. بخښنې نړیوال سازمان هم ویلي، د تېرې ورځې برید له خلکو په ساتنه کې د سرپرست حکومت ناکامي ده. له بل لوري د غزني ولایت یو شمېر زده کوونکو او زده کړیالانو د تېرې ورځې برید قربانیانو په یاد کې شمې ولګولې، او دا برید یې نسل وژنه او د بشریت ضد جنایت یاد کړ. انتقام سرزمینم را د کابل په لویدیځ کې پر کاج ښوونیز مرکز د تېرې ورځې خونړی برید. په دې برید کې لسګونه کسانو ته د مرژوب له وختو سربیره ګڼ شمېر کورنۍ د ویر په ډګر کېناستې. دا خونړۍ پیښه له پراخو کورنیو او بهرنیو غبرګونونو سره مخ شوې. یو شمېر ځوانان دلته د غزني ولایت په ښار کې راټول شوي، او د تېرې ورځې قربانیانو په یاد کې د قرآن کریم د قرائت تر څنګ شمې هم ولګولې. واقعا یک عمل بسیار فجیع و وحشیانه هست که این عزیزان در اونجا برای علم و دانش میرن و در نتیجه به شهادت میرسن. یوشمر هم د دې خونړی برید عاملینو ته پیغام لري، وایي کله به هم په دا ډول ځناوري بریدونو سره د دې هیواد د نجونو او هلکانو د زده کړو مخه ډب نشي کړی. پیام ما به تروریست و کسایی که خون هم قطاران بیگناه ما رو میریزن ای است که ما هرگز تسلیم نمیشیم و برای آنها ادامه میتیم، بلکه قویتر از گذشته برای قلم و کتاب گام خواهیم برداشت. یوش میر هم د ملکانو د امنیه د ټینګښت په تړاو د سرپرست حکومت پر نه پاملرنې نیوکه کوي. وایي سرپرست حکومت دنده لري تر څو د خلکو امنیت ټینګ کړي. امیدواری یه بود که حکومت امارت اسلامی به عنوان حاکم اسلامی، به عنوان حکومت اسلامی، باید ریشه های تبعیض را از افغانستان برچینه و ریشه تبعیض را بخوش کنه. اما ما باز هم شاهد بعضی تبعیض ها هستیم و خواستیم از حکومت امارت اسلامی به عنوان حاکم اسلامی، خواستیم این است که ریشه های تبعیض را از بین ببریم تا مردم احساس جدایی و احساس تنهایی کنند. د شمو لګولو په دې مراسمو کې ګډونوال اوسنۍ ناخوالې د جهل او ناپوهۍ له امله یادوي. وایي تر هغه وخت پورې چې له ټولنې د جهل ریښې وچې نه شي، افغانان به کله هم د خوښۍ او سولې مخ ونه ګوري. په دې اړه د ډېر بحث لپاره راسره مل دی پخوانی ډیپلوماټ او په لندن کې د حقوقي چارو سلاکار ښاغلی عزیز مارج. قدرمن مارج صاحب سلامونه، اونې کې هیله مې ومنه اجازه راکړئ پوښتنه هم مطرح کړم. له تیرو څو کلونو راهیسې افغانستان په ځانګړې توګه په کابل کې، بیا بالخصوص په د کابل په لویدیځو برخو کې ښوونځي او ښوونیز مرکزونه د ترهګریزو بریدونو مخه ګرځي. ستاسو په اند باندې دلیل یې څه کیدای شي؟ مننه تاسو تاسو تخنیکي همکارانو ته قامل لیدونکو او لیدونکو ته سلامونه احترامات وړاندې کوم. د پرونۍ د ورځې حادثه او د نن ورځې څه پېښه چې په ښیښانه کې شوې ده، دوی قربانیانو ته، شهیدانو ته جنت فردوس غواړم، او ټپیانو ته عاجله شفا غواړم. او داسې دښمنانه او بزدلانه عمل همیشه موږ غندلي دي او موږ یې غندو، خو بیا هم په غندلو باندې لاره د حل نه ده. اصل خبره دا ده چې جګړه پردۍ ده، پروګرام پردی ده. دغه څلور څلوېښت کال افغانستان کې په مقطعي ډول باندې په مختلفو ډلو باندې په مختلف حالت کې په مختلف وخت کې یو جګړه راپیل کېږي. وسله پردی ده، ایدیالوژي پردی ده، پلان پردی ده، پروژه پردی ده، پیسه پردی ده، برنامې په بهر کې جوړېږي، دولتونه بهر کې جوړېږي، راځي تعمیرېږي. دا ټول مثال دا چې موږ باید ادرسونه غلط نه کړو. پروګرام د افغانستان له ورادینه د افغانستان له مرزونه بهر دا پروګرام راځي. کله یو ډله، کله بله ډله، کله یو ګروپ تارګیټ کوي، کله بل ګروپ. اوس نو راغلی دی دا چې په دې اساس وخت کې شلو کالو کې هم جګړې وې، هغه نور اهداف درلودل. مثلا بهرنیان دلته وو، بهرنیان خپل پروګرامونه مخې ته وړله، سیمه کې پلانونه درلودل، افغانستان کې خپل وسله ترنینګ کوله، عسکر یې ترنینګ کوله، د وسلو د خرید و فروش دپاره یو مارکیټ و پولیګون و هر څه چې وه، دا مسایل مخې ته بوتلل. دغه وخت چې کله طالبان راغلي ده، تحاکمان شوي دي، دوی تر اوسه پورې اداره دایمي اداره نه ده جوړه کړې. یعنی یو مسؤول وزیر نه ده ناست، تر اوسه پورې موقته ده. دوی په دې پیس دا پورې اړونه دلته چې دي موقت دي، بنیادي اساسي سنتر معیاري
کارونه هم په دولت په نظام کې نه کېو نړیوالو شرایط نور اسلامي وادونه نور وادونه مثلا موازین او کنوانسیون نه کنفرانسونه او منشورونه تعهدونه نړیوالو حقوق ته درناوی کوي دوی نه کوي مثلا ځان ورته یاري دا معلومه ما خبر ده چې یو څه پروګرام ده اوس راځو دې ته چې ولې په داسې وخت کې د سنی او د شویه یا د اله تشو بیا په ځانګړې توګه هزاره قوم تارګټ کیږي دلته اوس موږ فکر په دې کوو چې آیا له دې نه وروسته سیاستونه مذهبي راپورته کوي ځکه قومي مسایل خو خلکو ته رسوا سوله خلک په دې پوه شول چې نتیجه یې کوه نه کړه قربانیان هر قوم ورکړه هر چا ورکړه اوس د قوم مسله چې چاته یادېږي ولاو که پښتون لیډر راپورته کیږي وایي راځئ پښتانو دا وایي زه چاته راځیږ سمه هغه د ګور د مقامت ډله راپورته شي که برخې زر مردم غور ته بریکی بخیزم بایاشی تو بخیزم خود فرانسه شدی اندازه که بل چوک راپورتا کیه یک کوز بانک در کازا قومی اغا نوار کهی نتیجه نوار کهی و اصلا مذهبی مسئل تره دلتا بل اندشه هم دست داوت ملک پا دی پوست دی عربستان سعودی و دی ایران مشکلات چنگ سی دی روس و دی امریکا جگرات دی افغانستان پا خوره کی کل سی دی هند و دی پاکستان رقابتون تولان نیسی کل سی دی چین و دی اروپا مخیط روان دی دا اوست که هم تهدیدون لدی جیره اته د اوکران جګړه د دلته بیانو جګړه زی تاجکستان د قرغزستان سره نخلی او آذربایجان افغانستان سره نخلی او تعدیل افغانستان قدرمن دا مسله د سعودي هم به تفاوت نه پات بله قدرمن ماریس وخت موډر کم دی پډیر بخنه سره تاسو هم ګرچ اشاره ورته وکړل مو په تیر کې هم د ډول بریدونو خلړی بریدونو شاهد وو سم هم د لړی روانه ده اوس پښتنه دا چې نړیواله ټولنه ولی دغه ډول بریدونو ته جدي خبرګون نه کوي ولی د افغانستان د بیګنا خلکو د وینې تویدنې په تړه باندې چوپتي او غوی خو خپل هدف لري افغانستان کې څوک چې هدف لري افغانستان ثابت افغانستان نه غواړي باثبات افغانستان دغه باثبات افغانستان دموکراسانه ګاونډیان لکه ایران او پاکستان په ګټه نه ده ولو د چین په ګټه هم نه ده روسیه هم نه غواړي چې افغانستان کې ثبات امریکا خو بالکل نه غواړي متحدین ناتو ځکه دغه خواسته نه پجه کیږي په یو ډول نه یو ډول باندې عقدې جوړوي ودلته یو خبره درازي سیاست ته دوی خو د نړیوال خپل هدف لري لری که چیرې افغانستان لپاره څه پروګرام درلودلی مثلا ملګرو ملتو سازمان دوی ټول د اثر د غرب لاندې دي ځکه بودیجه دوی ورکوي هغه پالیسي چې هغوی ورته وایي که ګوره د امنیت شورا غونډه او پایله یې معلومه نه ده وو یوه غونډه کې ډېر خلکو د افغانستان په ستونزو په هکله خبرې وکړې اما کوم پرېکړه یې ونه کړه ویې نه ویلې چې باید څه باید ترسره شي نو بنان دلته اوس نو غواړي چې والله اکثریت طالبان پښتانه دي راځئ نو واړه قومونه یا نور قومونه یې په ضد پسې راځي که دلته سعودي خپل برنامه مختبی اعتراض ولا ایران ته خطر پیښ کړو دا ته تشویه مذهبي زه د شتا مذهبيان ته تواصل به سبا ته هغه راځي یو بل عمل کې بنان منګه ملت باید توخیار وسی ملت په پوزي چې په دغه جغرافیه کې څوک ځوان کې دا افغان ده انسان ده مسلمان ده بل هیڅ شی بد موږ نه مونږ په لې پوزي چې کازاره مرکی پښتون ته zarar ده که پښتون مرکی تاجک ته zarar ده که تاجک مرکی نورستاني وزبک ته zarar ده دلته افغان مرکیږي نن په دشت بچی کې جنگ ده سبا ته په خیرخانه کې ده بل ورځ په ترخیل کې ده بل ورځ په دیجی کې ده یو نه پاتې کیږي پروژه پردی ده برنامه پردی ده اتفاق اتحاد په دې باید موږ فکر نه کړو چې والله فلانی قوم تارګیر سه فلانی قوم پاتې سه نه دلته قوم نه سه دلته ملت ته افغان ده مسلمان ده که خپله افغان راجیک سه او ډال راجیک سه ظلم سه تام ته قیام په مقابل کې به پورته سو ټول یو لاسو هر څوک راځي پر اون د مشهور لیډر او پارټي او تنظیم او چې ګورو برنامه د وطن په ګټه ملي نه ده نه ورته وایو بس هغوی ته باید موږ باید ځان ته هوښیار اوسو عمومي ګټې په پام کې ونیسو که کور په یوه کوټه کې اور بلي هغه اور خامخا بلې کوټې ته راځي موږ دې ته متوجه یو چې پردی کوچي د ایران د عربستان د پاکستان د امریکا د هند د روسیې دا برنامه کوم موږ باید کور ودان قدرمن ماریس تاسو هم ډیر ښه معلومات ورکړل غو موضوعات مو هم اشاره وکړه ولی رازم په ټوله کې لکه څنګه چې تاسو اشاره وکړه چې دا یو پردی پروژه ده اوس دې پردی پروژې پر وړاندې د ریدنې ته ضرورت دی آیا تاسو دغه یو زمينه اوس په افغانستان کې وینئ چې حد دخل مو افغان ولس د دغه پروژې پر وړاندې ودرېږي بل اخر د شنډ کړی څه باید وشي څه باید وشي د حکومت مسؤلیت شي د ملت مسؤلیت شي ملت خو باید هوښیار اوسي خپل اتفاق وساتي هیڅ وخت د پردیو پروژو د اصل لاندې رانسي پوه کسان هوښیار کسان سیاسون د افغانستان کې ضمیر او وجدان لري
دوی چې په برنامو باندې خبره د پردیو ملت ته باید بدون له ډاره بدون له دې نه چې خپل فکر او خپل اندېښې او خپل سیاست په نظر کې ونیسو واقعیت وایي پوهاوی باید وکړي ورته وایي چې منبله کومه سوې دا کار ولیکي په لوی لاس ولیکېږي طالبانو حکومت ته که بل حکومت دي که اوسنی مثلا طالب حکومت ته رانیسي ملت سره دې کښېني ملت سره دې خبره شریکه کړي څلور څلوېښت کاله هلته له دې نه مخکې همیشه مصیبت او بدبختي په دې کوه چې چارواکو مقاماتو زایمانو له ملت نه خبرې پټولې حقایق پټېدلې دغه اوس باید برملا سي چې دغه حادثې ولیکېږي مسؤول طالب ده طالب په دې جغرافیه کې حاکم ده کنټرول لري وایي چې ما بشپړ امنیت راوستلی او بشپړ خاوره مې په خپل لاس کې ده فورا دې د استخباراتي اوپراتیفي ارجنټوني او د ادارې دفاع لکي او دغه دوسیه د دغه قضیه د پیدا کړي چې عوامل د سو که داعش نه پیدا کړي که جیش محمدي نه پیدا کړي که چې ټي پي دې پیدا کړي که فاطمه زینبون دې پیدا دې کړي او که هره ډله شي دا د دوی مسؤلیت ته باید ملت ته جواب ورکړي چې دا حادثې له کومه کېږي ولې د قومونو منځ کې ولې مذهبي مسایلو کې لاس ورکېږي او دا یې مقدمې دي دا نه پرکېږي کله کله دا مسله ځي د پښتنو سیمو ته کله کله ځي د اهل تشونیشي لکه د کندي بامیان دې جوې ته بیا سبا ته ګوره شمرغان و فاریاب و دې جوې ته ځي بل ورځ بلې خواته ځي نو بنا موږ جنګ خواته روانېږو امریکا استازي ویلې په سرحد ویلې مارس وست چې افغان دا یې وقفه وه وقفې نه وروسته په افغانستان کورنۍ جګړې پیل کېږي معنا یې دا ده کورنۍ جګړې موږ نه سو کوی نه یې وس لرو نه یې مصرف لرو یعنې برنامه او پروګرام دوی لري چې دا جګړې راځي موږ له مخکې له مخکې هوښیار اوسو دغسې خبرې دا سیاسي ګواښونه دي هوښیار ملتو ته هوښیار دولتو ته یو ګواښ ده یو فرصت ده چې یو تدابیر نیسي او که موږ تدابیر ونیسو بیا د دې مسایل قرباني ورکوو. بله، په لندن کې پخوانی ډیپلوماټ او په لندن کې دوه چارو سلاکار ښاغلی عزیز مادی له تاسو ډیره مننه چې په لنډ خبرې بحث کې مو راسره ګډون وکړ ګرچې وخت ډیر کم دی په هر صورت بیا هم ډیره مننه ښه وخت درته غواړم کور ودان.